جی ګرانو کتونکو په مشرق ټی وی ساسو خپل پروګرام کراس روډ سره یو ځل بیا هر کله زه د ډیرو ورځو راسې یو عمل ګورو لګیا یو چې هغه باندې مسلسل څومره چې هغه تیزیږي لګیا دی نو همره مشکلات زیاتیږي ګیر چاپیره خلکو له هغه خلکو له کوم چې زموږ ګیر چاپیره اوسیږي او په دې باندې خلک خبره کوي په دې باندې خلک موږ سره رابطه کوي په هغې باندې خلکو میسیجز کړي دي چې مسلسل لګیا دی په دې پاکستان کې په نوره دنیا کې به هم وي خو په پاکستان کې د سرو زرو قیمت زیاتیږي او د سرو زرو قیمت چې څومره بره خیجي لګیا دی نو د خلکو زړونه هماغومره درزیږي او هغه خلک چې کم یا سفید پوشه دي یا د غریبانانو په کټګري کې راځي بلکې اوس خو پکې داسې هم شوی دی چې مالداره خلک هم په دې باندې ډېر زیات خفه کیږي د هغې وجه دا ده چې په هر کور کې یا خو یو الک موجود دی یا جینۍ موجوده ده او په یوه نه ده موجوده ده هغې نه زیات زیات موجود دي خو د کور چې کومه وسیلې دي هغه د دې اجازت نه ورکوي چې هغه د دې جینۍ یا د دې الک د واده وکړی شي ځکه چې نن د سرو قیمت چې کوم دی نو په پاکستان کې یو لک اوولس زره او درې سوه روپۍ فی توله ته ورسېدو نو مخکې به خلکو په که په ودونو کې شل شل تولې کالی ورکولی شو بیا لسو ته راغو بیا پنځو ته راغو اوس د واده چې ټولې پیسې څومره وي نو هغه په درې یا څلور یا پنځه تولو باندې ولګي نو دا عمل چې کوم دی دې مسلسل زموږ ګیر چاپیره زه خلک ګورم خلک ډېر خپهوي هغه ځوانان چې د چا وخت را روان دی یا د هغوی ودونه را روان دي او هغوی سره پیسې نشته نو زه د هغوی په مخ باندې خفګانونه ګورم زه هغه پلاران چې د چا لونه دي او یو نه زیاتې لونه دي او هغه سره چېرته یو کور دی یا ورسره یو څیز دی چې هغه دا هغه لري پروګرام لري چې زه به دا خرڅ کړم زه به د دې واده وکړم خو بیا هغوی چې د نورو بسه کوم نو دا یو داسې زموږ سماجي مسلې دي چې آیا موږ دا موږ فرض کړی دی چې موږ به دا څیزونه خامخا ورکوو د دې نه بغیر چېرته مخکې چېرته ودونه به نه کېده د دې نه بغیر به چېرته خادي به نه کېده د یو بل نه د اغستې او د ورکړې نه بغیر کله دا شیزونه نه دي شوي د دې عمل موږ کم ځای ته راورسولو موږ قرضداري شو موږ خپل د کورونه ګران شیزونه خرڅوو موږ ډېر خلک زه ګورم چې هغې په سودونو باندې پیسې اخلي او هغه په هغه د سود په هغه نرغه کې چې راګیر شي د هغې ژوندونه ختم شي نو موږ ویل چې نن به په دې سماجي مسله باندې لږه خبره وکړو چې آیا د دا د شروع نه دا خبره را روانه ده چې موږ به خامخا دا ګران شی نه ورکوو او اخلو به او که نه دا موږ په خپله خپل ځان ته دا ژوندونه سخت ولګیو آیا دا درنې روټۍ دا درانه کارونه دا موږ مخکې نه هم کېده که نه اوس زموږ په دنیا کې چې کوم ډېر غټ خلک مخکې نه تېر شوي دي د هغې ودونه څنګه شوي دي او دا اوس موږ چې کوم مشکلاتو کې ګیرو د دې نه به څنګه وځو نو موږ به کوشش کوو چې موږ هر هغه چا سره خبره وکړو کوم چې په دې ملک کې خبره کولی شي د چا خبره چې خلک اوري که هغه د جومات امام وي که هغه د مختلفو سیاسي جماعتونو مشران وي اوپینین میکرز چې څه ته وایي اوپینین میکرز هغه خلک چې د چا خبره خلک اوري او خپل ژوندونو کې بدلون راولي نو موږ به په دې باندې خبره کوو او موږ ویل چې لږ د دې جایزه واخلو چې د دې هر څه فایده چاته ځي او نقصان یې چاته دی او د دې نقصان نه موږ د وتو موږ سره څه لار شته موږ ته اسلام څه لار راکوي پښتو راته څه لار راکوي دا معاشره راته څه لار راکوي پاکستان کې راته پاکستانیت راته څه لار راکوي دي که څه لار شته که نه بس موږ راګیر شو موږ په یو داسې بنده ګلۍ کې راګیر شو چې دې نه د وتو لار نشته نو په دې به موږ نن لږه خبره کوو چې آیا دا څومره لویه مسله ده زموږ خوشقسمتي ده د پېښور د لوی کور او د لوی جومات مشر دې وخت کې د مسجد محبت خان خطیب دې وخت کې مولانا طیب قریشي صاحب زما مېلمه دی تاسو چې په خپل پروګرام کې هرکلی ویم ډیره مهرباني چې تاسو وخت راکو موږ سره به نور مېلمانه به هم وي په دې باندې به خبرې اترې کوو په دې باندې موږ کتلي وو چې په کال 2014 کې حکومت یو قانون هم پاس کړو هغه قانون چې ما کله اوس کتو نو خلک کوي زموږ غوږونو نه لوګي ووته چې دا خو ډېر واضح عرصه لیکلی شوي دي چې دا به کوو دا به نه کوو خو موږ بیا هم عرصه کوو اوس مولانا صاحب زه په دې خپل ژوند کې زه ډېر زیات ځوانان داسې ګورم که نه چې د هغوی داسې څه پروګرام وي خو چې خپل د کور حالاتو له ګوري نو هغوی هېڅ توان نه لري چې هغوی دې مخکې لاړ شي نو آیا دا ژوند اوس سار شو مخکې موږ نور نه ځو بسم الله الرحمن الرحیم زه خو جی ټولو کې اول ستاسو مشکورې ما او تاسو یقین وکړئ چې ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې داسې مسائل چې هغه واقعي زموږ د دې سترګو نه پناه دي یا پناه نه دي خو مثلا څوک ورته توجه نه ورکوي او دا هغه اصل مسائل دي چې کم خلک په دې وطن کې ژوند کوي او هغوی دا مسائل روزانه فیس کوي یعنی په هر کور کې یو قسم له ماتم دی مایوسی ده یعنی هغه ځوان چې هغه زموږ د تابناک مستقبل مستقبل دی هغه غریب مایوسه دی اصل لار نه ویني نه ګوري یعنی هغه ژوند چې د چار دیوارۍ کې دننه دی که نه هغه هم باید هغه دپاره مونږ ختم کړی دی دا ظلم د دې معاشرې دی زه بالکل اتفاق کوم تاسو سره چې زموږ په دې معاشره کې تفریق دومره زیات شوی دی
او د غریب د پاره خو بیا ژوند دومره سخت دی څنګه چې تاسو په ابتدا کې وفرمایل چې د سونې ریټ تاسو وګورئ دا آسایشی شی نه دی او سمون په ځان باندې ډیر سخت کړیم دی لیکن دا حقیقت دی چې واده د دې خبرو نه بغیر شې دی کې دل ممکن هم نه دی نه ولې نه دی مخکې چې ته ودونه نو شوې داسې بالکل شوې دی کاش چې مونږه مطلب اسلام ته او شریعت ته خورا شو کنه یعنی تاسو وګورئ چې مونږه تسبیحات فاطمی چې ورته وي دا د مازیګر مانځل په فاطمه په بیبي فاطمه تسبیحات وکړه 33 مرتبه سبحان الله 33 الحمدلله 34 الله دا تصور او دا تسبیحات د کم زینه رااله مې دې پس منظر سده هغه دا چې د حضرت فاطمی رضی الله تعالی عنها غونته هستی چې زمونږ مور پلار دا غوي د خپو د خاورو نه قربان او د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور ده او رااله او پلار ته وی لاسونو ته مې وګوره جامو ته مې وګوره جامې شلې دلې په لاسونو باندې غټ غټ خاپونه ولاړ دي یعنی مشقت هم دی او غریبي دا ده چې مطلب لور پلار ته وی چې د خوراک او د سکاک سلسلې نشته دی مې پلار ته زما حالت نه ګوري او د اغه مور په اغه وخت کې عرب پتی و اغه زمانه بیبي خدیجه رضی الله عنها د اغه وخت عرب پتی خزه پاتې شو حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها خو اغه هستی وا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې مبارکه هستی باندې څومره احسانات او کومک وکړلو مدد وکړلو د الله د پیغمبر د بیبي فاطمه وي د واده جامې وي نوې خلک د بیبي فاطمه رضی الله تعالی عنها د واده جامې نوې داغه د کور د خوراک حالات او داغه د ژوند او دا تسبیحات فاطمی مدا وکنه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې بچي دا تسبیحات کوه الله رب العالمین بس دا حاجات چې دا ټول پوره کی او کلوري ته د دې خبرې غم کې چې مطلب لوګه دا تند ده نستا پلار ستا والد چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې خپل درې ورځې نه زوګې ما خوراک سکاک نه کړي یعنی خلک په کم تصور باندې ژوند تیری یعنی مونږ نه خه مسلمانان یو نه دا بل یو هي مسلمانیم وایو چې مونږ مسلمانان یو او بیا په کې زمونږ عمل چې دې نو هغه ما غدې لم تقولون ما لا تفعلون او په دې کې بل خبره ده ما چې کرم کړه دا خبره سټډي کوله دا واده چې ما سټډي کوله د حضرت علی رضی الله عنه او د بیبي فاطمه رضی الله عنها نو الک چې کوم حضرت علی رضی الله عنه انه سره هغه سره یو اسپوا یو ور سره زراوا یو ور سره تلوارو او د جنې پلارو حضرت محمد صلی الله علیه وسلم هغه ورته فرمایل چې ځا تلار شدی کی سره دا زره خرڅه کا او بیا راشه په دې باندې مونږ باقی وادو کنو هغه باندې هغه ټول سامان واغستو او په خلکو باندې سچ اولی مو ولی مو وی هغه هم ور سره کو نه لس ډیماند نه څه خبره مونږ خو دغه پیروکار خو نن خو دا جون بالکل دومره سخت شو زه تاسو لوي ما چې کم اس کم 15 دیش داسې الکان پیژنم چې هغه سره هغه خپل کور ساتل شي هغه ځان سره یو فیملی چلول شي او هغه سره د سروزو پیسې نشي دا غي وعده نه کیږي لګیدنه لکه دې باندې ما تاسو کمنټ وخته زموږ د خیبر پښتونخوا حکومت چې کوم ډیر لوی احسان کړو زه دې ته احسان په دې باندې زه دا وایم چې دا د کال 2014 کې چې کوم حکومت او چې هغه یو قانون جوړ کړو مون کوشش کوو چې زمونږ ډاکټر سمیر راحل قاضي صاحب سره رابطه وشي او زمونږ عائشہ بانو بيبي سره زمونږ رابطه وشي زمونږ سره نور منمنې دي چې چا سره زمونږ ول رابطه شوم غوا تاسو سره دغه خبره کو په قانون کې کته سو ته یاد دي په دې کې دا ویل شوې دي چې د واده باندې با ټوټل خرچا په تقریبا باندې په 15 اویا زر روپو نه زیاتې به سوک نه لګي ماشاءالله او د جنې پلار او خپل خپلوان به اغه ته د 10000 روپو د مالیت نه زیاته ستوفه بنور ورکي دا زمونږ په دې موجوده وخت کې قانون موجود دی سر تاسو سره خبره کوم او چې کوم د نکاح او د بارات ته چې کوم خلک راځي هغه ته به صرف شربت ورکړي کی او کروټه ورته ورکوي نو یو ډش پورته پوخ کی دا قانون هم موجود دی زمونږ په دې ځای کې هم موجود دی چې دم لیکل شوی دی چې په دې کې د جنا د کور نه چا په زور سغختنو هغه ته به 3,00,000 روپۍ جرمانه او 2 میاشتې قید به ملاویږي یا به ورته دواړه سزاګانې ملاویږي صحیح ډېر لوی احسان دی جی ډېر قانون دی بالکل لکه موږ په عمل خو بیا نه کېدو قانون خو موجود شته کنه کم از کم دې حد پر غوته زده په منی کنه نو موږ خو جی اپریشیټ کوو خو ګیله دا کوو کنه جی چې پاکستان کې خو د قانون چې دی په قانون سازي کې دا د یورپ نه مخکې دی هم موږ تفصیل یو بریفینګ راکړی شوی او پاره کې موږ معلومات وکړو باقي ډېر مطلب دی ملک خلکو کنټریبیوشن دی کار کړی دی امپلیمنټیشن نشته دی نفاذ نشته دی چې پزمکه باندې نافذ چې غریب سړی ته چې کم سړی اوس د دې مسایلو سره مخ دی چې هغه ته خو یې فائدہ ورسی کنه یعنی یا خو یې پرې دی خم اسلام ته یعنی قران چې چرته موجود وي حدیث چې کم ځای کې موجود وي
الته د بل دستور او د بل قانون څه ضرورت یا خو موجود دي او آسان هم دي مخکې نه ریټن دي اختلاف په کیسو کولې نشي کوي کړو خلاړو د اسلام نه وځي زمونږ چې رابطه خجی خان بیا ډیسکنیکټ شو خجی نو هغه ته پریدو او چې کم از کم دا کم جوړ دی چې په دې باندې خو مونږه عمل درآمد شروع کو چې د دې نفاذ شي یعنی واده چې کم سړی جی زلمی دی مونږ خو دا مشرقي فیملیانې دي د پښتو روایت ا غریب مور او پلار لکه تاسو ګورې اوس مونږ په جماعت کې نن سبا د قربانۍ مسایل بیانو زمونږ پښتون نوجوان زلمی دومره نر دی کنه چې قرباني واجب پدی او په مور پلار یې نشته د دغه اخلاص او ادب احترام دومره دی چې د سروي واخلې وې دا په زما د جی قرباني کې په ځاجي خو دې قرباني شته نه دا د طبي ادبی ښکاری یعنی مور پلار ساتل حج په د فرض دی او لیګي پلار وې نه اول به مور پلار زی به در سره دی کنه نو دې غریب سو کی دې په دې مور پلار حجونه وکي دې د دوی قرباني وکي دې شپږه ته خويندې واده کی بیا د دې خويندو په ودولو کې ګیره وختس بینی بیا د خپل لونه ورته بچی چې دې هغه ورته زلمی شي نو الله کوم ټول مونږ په دې کې دي شي مونږ ځان ډیر لوی مشقت کې اچولې دې زموږ غاړې په دې باندې بندي دي چې کم والدین د لونو په دې رښتو کې دا سختیا نه کوي ځکه ته پوس کوم کله کله ماته سوچ راځي تاسو روزانه هر جمعه تاسو یو تقریر کوي کنه زمون په دې جمعهتون کې په دې باندې څومره خبره کیږي چې لکه سادګي په کار ده یاره مکه وای ځکه چې د تاسو خلکو خو ټول خلک خبره مانی کنه تاسو په دې خبره کوي یاره جی زه چې څه حد پورې علما پیژنم او زه به تاسو سره خپل دغه شیر کوم موږ چې کوم په سوشل میډیا باندې پیج دی پاغې باندې ټول موجود دي پاغې باندې په وضاحت او د صراحت سره په مهر باندې او په میراث باندې په دې ټولو ما تاسو سره خبر روان دي د مصر د پخوانی ام ان ا او د قاضي حسین احمد مرحوم لور د ډاکټر سمیا راحیل قاضي صاحب هغه سره بل خبر کو په دې باندې ډاکټر صاحب تاسو په فل پروګرام کې هرکلی وایو هرکلی وایو السلام علیکم تاسو څنګه یې خیر دی وعلیکم السلام جی ډیره مهرباني جی تاسو وخرا کو ما سره جی د مولانا طیب قریشی صاحب موجود دی جی بس ډیر زیات په دی باندې تاسو شکر گزار یم چې زه خپل د خار خلکو یاد کم ډیره مهرباني جی مونږ وایو چې د خلکو ته لګوند په دې باندې تاسو لګه خبره وکي تاسو غوند خلک کا اسمبلی ته او رسی تاسو دومره لوی غټ جماعت اسلامي لري تاسو دومره لوی خزې لري په زرګونو لکونه خزې تاسو ممبرانی وي مونږ ګورو تاسو سیاسي رول وي خو مونږ دا سماجی رول چرته نه ګورو چې دې وخت کې دا کام بالکل یو مشکل سره راګیر دی نه د جنا واده کولو ته خلک جوګ دي نه د الک واده کولو جوګ دي اخر د دې بس کیږي محمود جان زه خو ډیر تاسو شکر گزار یم چې تاسو دا هغه مسله ډسکس کوئ خو که تاسو ته د جماعت اسلامي او زمونږ د الخدمت فاونډیشن پته یې نو مونږ خو ډیر مودې نه هم دا کار کوو چې مونږ د آسان نکاح تحریک شروع کړی دی او مونږ دا ودونه چې دی چې دا ډیر زیات په آسانۍ باندې کول پکار دي جماعت کې کول پکار دي دې باندې خرڅه ډیره نه ده کول پکار او دا ما خو په پی ایچ ڈی هم په دغه باندې کړی ده نو زه خو په خپل په دې کې ډېره زیاته انوالو یم او زمونږ دا اجتماعي شادي پروګرام دی د الخدمت مونږ هر میاشت د خلکو لکه دلته چې په پېښور کې څنګه الف ته ګراني کنه چې دا کالي ورکوي او دا زر ورکوي لکه چې پنجاب کې دا جهیز ډېر زیات لوی لعنت دی نو مونږ د دې د خاتمې دپاره هم کوشش کوو او مونږ د دې ودونو د اسانولو دپاره پوره تحریک جوړ کړی دی او مونږ هغې کې هر میاشت ډېرو 500 شپېتو دینه کو ودونه مونږ کوو خاجی خا نو ګورې یو په خپل واده کول دي خلکو نه پیسې را غونډول دي اغي واده کول دي یو یو عوامي رائے جوړول دي خلک په دې خبره باندې پویول دي چې دا تاسو څه کوي دا ټیک نه دي خلکو ته کور په کور خلک لاړ شي څنګه پیل خلک په تبلیغ ګرځي دا چرته دي خبر نه کیو ګورې دي زه خپل هم کنه نو ما خپل هم دا یو جهیز منظور کړو چې لکه دا قابل سزا جرم کوي چې څوک جهیز غواړي دته څه چې الکانو نه تو غواړي او که د جنکو نه غواړي دا دا لکه جرم ګڼلې دي چې دا په معاشره کې د دې نه پسندیدګي شروع شي چې دا ودونه آسان شي زمونږ بیا دلته کې ایم پی اے به په پېښور دا خیبر پختونخوا اسمبلی کې نو هغه راسته باجي هغې بیا هم د آسان نکاح تحریک مانی یو بل پیش کړو او هغه بیا منظور شوی مو
چې لکه دا ودونه آسان کړی شي او دا جهیز او دا سامانونه او دا کالي پتري د دې لکه د دې مخنیول یعنی پکار نو زه ستاسو شکرګزار یم که دا میډیا همدلته په دې باندې پروګرامونه کوي سیاسي جماعتونه او حکومت هغې سره د قانون سازۍ باندې لکه کار وکړي نو دا د معاشرې کې د دې ډېر زیات کار کول پکار دي چې ټول سیاسي جماعتونه ټول این جی اوز او حکومت او میډیا چې مونږ ټول یو ځای شو او دا یو د سماجي بهتري دپاره مونږ ټول په یو ځای باندې دا کار وکړو. ډاکټر صاحب مونږ ګورو که نه څه ملکونه داسې دي چې مسلمان ملکونه دي چې هلته د واده یو خاص طریقه ده. مونږ اورېدلي چې په ملیشیا کې چېرته داسې کېږي، مونږ اورېدلي چې په انډونیشیا کې داسې کېږي چې هغوی کې غټه نه غټه تحفه چې ورکوي هلک او جینۍ ته نو هغوی دواړه د واده نه فوراً بعد حج ته لیږي. نو دلته مونږ دا شیزونه دلته نه ګورو که نه. تاسو په دې باندې کار کړی دی تر اوسه پورې کله؟ زه تاسو ته وایم کنه چې مونږ هره میاشت دا د آسان نکاح پروګرام تحت او اجتماعي ودونو پروګرام تحت زمونږ خپله لکه کور کې هغه جان بچو د زما د دواړو وروڼو ودونو کې ډېر څه مونږ دا تغز کړی دی ټولو خلکو ته چې د خپلو ودونه چې کوئ د ماشومانو نو هغې سره څو د غریبانانو ماشومانو ودونه هم هغې سره یو ځای کوئ نو هغه د هغې روټۍ خرڅ هم بچ شي د هغې بس وګورئ نکاح چې ده نو هغه د یو د نکاح خطبه ده او یو مهر دی د دغې د ګوړ څیزونو نوم دی. مونږ هغې نه ډېرې لوی کیسې ترانې جوړې کړې دي نو هغه دا آسان نکاح تاسو څنګه ووایئ ملیشیا کې انډونیشیا کې هغه رواج دلته هم راوستل پکار دی چې څومره آسانۍ اوس زموږ معاشره کې دا دی چې د نکاح نه بغیر خو تعلقات ډېر آسان شول د میډیا هم ورته چلونه ښایي او هر څه جایز شرعي حدودو کې خپل تعلق جوړول هغه د جنکو دپاره هم او د هلکانو دپاره هم ډېر زیات مشکل کړل ودونه هم مشکل کړل د هغې رسومات هم مشکل کړل د هغې سټنډرډ هم ډېر زیات غټ کړو نه جنۍ ته هلک میچ ملاویږي او نه یعنی هلک ته جنۍ ملاویږي نو د دې دپاره ټولو ته یو ځای یو کار کول پکار دي چې دا معاشره کې د نکاح آسانولو یو طریقه شي او په دې معاشره کې ډېره زیاته خوشحالي راشي که دا ودونه آسان شول. ډاکټر صاحب ستاسو ډیره مهرباني، تاسو خپله رائے مونږ سره شریکه کا کور مودان بیا به تاسو سره انشاءالله رابطه کوو. مولانا صاحب د ډاکټر سمیع راهی صاحب خبرې خو تاسو واورېدې خو ما سره دې وخت کې د جمعیت العلماء اسلام رهنما ده او دې وخت کې ایم پی ای ده ریحانه اسماعیل صاحب هغه هم موجود ده. تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی ویم. ډیره مهربانی جی. تاسو ته به جی زمونږ د پروګرام د موضوع پته وي، مونږ غواړو چې هغه زنانه چې کوم د خلکو رائے جوړوي د هغې اوپینین جوړوي په هغې په دې باندې مونږ د خپله رائے راکړي چې دې وخت کې زنانه څومره مشکلاتو سره مخ دي. هغه زنانه چې کوم د چا د کور د خلکو دا وس نه کیږي چې د هغوی دې وادو کې یا د هغه هلک، ستاسو جماعت په دې حکله باندې څه کار کوي لګیا دی؟ تاسو ته څنګه پته ده چې دا یو مذهبي جماعت سره تعلق لرم او زموږ اسلام چې فکري مذهب دی هغه کې چې کومې خبرې دي هغه ټولې مونږ هېرې کړې دي که هغه مونږ په چا سمج پرې کولې نو دا مشکلات به زموږ معاشره کې نه وو. او تاسو که وګورئ جهیز چې دی زموږ اسلام کې رشته نه خو زموږ خلکو په ځان باندې لازم کړی دی او که اسلامي طرز عمل وګورئ نو هغې کې مهر مصر دی چې زموږ معاشرې کې د مهر خبره هغه څوک کوي نه چې مهر مثل هغې ته وایي چې د څنګه کومه جینۍ د هغې ښایست د هغې خاندان د هغې ایجوکیشن مطابق هغې ته مهر مداویږي خو هغې باندې زمونږ معاشرې هغه بالکل هېر کړی دی او هغه غیر مؤجل مهر ورته کېږي او هغه ډېر نامې نه دي او جهیزونه چې دی نو په لکو حساب اخلي او د هغې مهر ډېر کم وي. زه خو وایم چې د ښځو حقوق خو چې دي هغه مهر کې دي زموږ په چې کوم عالمانو نه اورو هغې په مهر باندې ډېر زور کوي چې خپل حیثیت مطابق مهر به تاسو باندې مهر لازم دی تاسو به خپل هغې ښځو حقوق دي چې تاسو به ورکوئ که زموږ د ښځو رایې خبره کوو نو مونږ به دې مهر خبره کوو دا معاشرې کې څونه د فیل چې سایتي ښځې چې دي نو دا خبرې خو کوي خو کم از کم زموږ دا اسلامي رایې باندې دې مهي خبرې وکړي. ریحانه صاحب زما یو سوال دی، مونږ دا تپوس کوو که نه چې څه سیزونه خو داسې وي چې د ژوند ډېر بنیادي ضرورتونه وي پکار دی چې جنای ته دې هم هغه میلاو شي او هلک دې هم د هغې بندوبست وکړي
اوس سيزونه داسې لکه دا سر زر اوس دی کنه دا اوس د سيزيت اوره سي ده چې کڅوک چاته درې سلور تولیم کینو په دې باندې پهله پرو واده کې دو کنه نو د دې آیا مونږ د دې سروزرو یا د دې سيزونه نه ځان نشو خلاصولې آیا دا جماعتونه دا اپینین میکرز کم خلک چې کم دي د دې پر تاسو څه کردار ادا کولای شي دې په دې موږ ول په ټول همیشه وایي چې سادګي سره سادګي دا مطلب او واقعي حیثیت مطابق چې دا چا حیثیت نه وي نو غیب نه کوي خو موږ معاشري او څه څه داسې برابر شوی دی چې دا لکه یو تانه ګڼلی شي دا ښځو ته بیا همدا ښځې چې دي تانې ورکوي او ما چې کوم کتلي دي زمونږ نارینه دا تانې نه ورکوي بلکې د کور هماغه ښځې دی تبلیم کوي چې دا که ښځې چېرته د بلو ښځو حقوق وشي وګڼي چې دا د دی د ښځې نو دا به ډېر مسایل به دې پرې حل شي نو زه وایم چې اویرنس پکار دی تربیت پکار دی او قانونونه جوړ شو په هغه امپلیمنټ کېږي نه چې څوک پورې امپلیمنټیشن نه شوی قانون نه موږ هغه شانتې فایده نه شو اخیستی رینه اسماعیل صاحب تاسو ډیره مهرباني تاسو موږ ته وخت راکو بیا به ان شاء الله تاسو سره به تکو مولانا صاحب تاسو ور دغه وی چې زنانه ته پیغور ور کی سړی په دې نه وی کنه نو په دې کې د خزی او د سړی تفریق شته د رښتیا دي سړی د خبرو مبه سوچ موشن لري یاره جی زه خوهم دا خبره نه دایم چې دا اجتماعي زوال دی او زمونږ اخلاقی اقدار دومره کمزوري شوی دی او زمونږ اسلامیت او زمونږ مسلمانی چې دا زیات خبره خدا ده چې مونږ په اغه معاملې کې بس زوال پذیره معاشره یو ای وجدا ده چې مونږ د اسلامي تعلیماتو نه لري شو یو یعنی یو طرف ته خو چې سړی تقریر کوي او خپل تقریر مزین کی کنه یو سړی د عمر رضی الله تعالی عنہ د ابو بکر صدیق څنګه مونږ ذکر کوو او جذباتیت ده او جلسم جوړ شي اجتماع جوړ شي که په خپل گریبان کې وګورو چې حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په کوم صفات دې مرتبه ته ورسېد یعنی چې په کوم ورځ باندې هغه خلیفہ کیږي پندوکه ور سره پلاس کې دی او پلار کې روان دی خلک وایي چې حضرت خلیفہ صاحب تاسو چرته روان دي د پروډوسر صاحب چې د خبره لګ تاسو ځان سره یاد ساتي ګران کتونکو زموږ پروګرام روان دی خو وخت شو د ورکوټ شندمي رزو د مینه پس جی ګرانو کتونکو پروګرام کې ځل بیا هر کله زموږ د نن پروګرام موضوع دی زموږ هغه غیر ضروري شیزونه په ژوندونو کې چې د چا د وجه زموږ ژوندونه د مخکې تلو په ځای باندې روستو روان دي او د مولانا صاحب خبره چې موږ زوال پذیر ماشرو زوال پذیر هغه ته وایي چې یا په خپل ځای باندې ولاړ دي او یا د مخکې په زلو ځای په تلو باندې هغه روستو زی یا د طبي اړخ ته رواني نو دا د دې خبره خو زه د نه مخکې چې مولانا صاحب سره هم خبره وکړم دا ماته یو میسج را لېږلې دی عبید دی حیات آباد نه ته وایي چې محمود جان صاحب مولانا صاحب کو سلام دی اور ان سے کہیں قانون تو ہے جب تک ہر مسجد کے ممبر سے جہیز کے خلاف بات نہ ہو اور لوگوں کو ہمارے دین نے کیا کہا ہے ہمارے پیارے نبی نے کیا فرمایا ہے اس بارے میں جو وعیدیں ہیں وہ بار بار بیان کی جائیں تو اس وقت تک کوئی فرق نہیں پڑے گا جید علماء کے بیان سوشل میڈیا پر چلائے جائیں تو ہو سکتا ہے ہمارے معاشرے کو اس سے کوئی فائدہ ہو اوئی چ دی وقت کی د ډیری داسی مشران خزی دی چې په دې باندې خپای چې یار مونږ سره د جنکې دی د دې بدولو سره بندوبست نشته او چې په خپل کم ځوانان دی نو اوئی هم ډیر نفسیاتی مسلې جوړ شوی دی ولې چې خلک پر ریاکارای کې پری وتی دا میسج تاسو لپاره دی تاسو وی ممبر ولې نه استعمالوي دا تاسو لپاره وی ورز میسج علی ګلی دی صحیح ده او جی خبره جی دادا چې په جباتونو کې په دې باندې خبره کیږي بالکل کیږي او ما څنګه وی کنه اخلاقی طور بس داسې مرده شوی غونت بنی منو چې سم نه خو خان منو کنه د دنیا پرستۍ کې او پدې سټیټس کو کې او پدې کیسو کې پراتیو کنه او هر سړی غواړي چې هغه د اسلام آباد کې منګله جوړ کړي یا د پیښور پوښ علاقې سار چې را پاسي الکه الله رب العالمین تاسو سره د نږدې اندر شیر بازار دی خلک ډیر مالدار دي اغي صدر دی شیر فرزند سی اجی شیر فرزند سی تاسو په خپل پروګرام کې هر کله ویم مهرباني جی ما سره جی مولانا صاحب تاسو طیب قریشی صاحب جی موجود دي نو مونږ په دې باندې خبره کوو چې دا سره زر چې کم دي دا څومره ضروری دي د ژوند لپاره ځکه چې مسلسل د قیمت دومره اسمان ته رسیدو چې اوس خو زما په خیال باندې چې د اچا هم په وس کې پاتې نشو چې دا دی والی نو په دې باندې تاسو دا کاروبار خو به خامخه کیږي چې دا شی ګرانیږي په دې باندې مونږ ته خپل حل خوراته لګوي ګنجي
سرجی زستاسو شکریا دا کوم د مشرق ټي وي ټي وي شکریا دا کوم سرجی ته حساب دی چې نن سبا پنن پریټ ته 121300 یو توله نو تاسو حساب لګوي چې مونږه با یو لک او یو زر روپے د یو ګاټ ناخلو اوب چې پورتا یو توله سره ضروري نو دا غي خو قوت خرید ختم شوه دي صرف او صرف اغه خلک وړي چا چې واده د پارا د جینې پورتا دو توله درې توله ویلک وینا کړی چې مونږ به درې توله د جینې د پارا کوو نن سبا چې سو پورې کالی تیار شوی نی نو اغه پورې د واده نیټه نه ملاویږي بس مونږ سره به دا یو اختیار خالی دی ټکی دا پاتې دی چې چا پیله نه کم اګریمنټونه شوي دي د دوه تولو د درېو تولو د څلور تولو د چا چې وتونه پاتې دي بس هغه مونږ سره یو سہولت شته ادروایز صرف او صرف مونږ تاسو نه کتلو د پاره پاتې شو جی تاسو به لږ نه ماته دا وایي چې اوس خلک وایي چې د خلکو قوت خرید ختم شونه اوس کم خلک راتلی شي کم خلک صرف سره زر اغستې شي لکه داسې کم د سوسایټي کې کم داسې یو انصر دی یا خلک دي چې هغه سره زر اغستې شي تاسو ته خو به پته و چې پهله به خلکو به ویل چې را د کرپشن چې کومه پیسې هغه مونږ یو یو افسر یغه د میاشتې چې 15 پیسې زو په پیدا کی بار آمدنی نو هغه له به خزل به چې تا ګوتا واغه شل چې تا به ولا والے واغه شل چې تا به ولا کانټه واغه شل اوس هغه شی ختم شو دي اوس خو چې یو ګوتا مخله نو بیا ته ضرورت پوه دا خجی لکه اوس دا دومره یعنی هغه د کرپشن پیسې هم اوس د پر نه کافی شو زه به تاسو نه دا ته پوه زه ته پوس کومه دا سره سره چې ګرانیږي کنه نو زمونږ د خلکو عامو خلکو دا خیال دی چې دا ټوله فائدہ خو تاسو خلکو ته روانه ده کنه نو تاسو خو اوس ډیر مالدار شوي دي سره کنه مونږ چې اگر ما دکان کې 500 تولې پرتی دي نو چې هغه نه 2 تولې خرڅوم نو هغه کې واپس 2 تولې لګوم نو چې اگر ما سره د 500 تولې خرید 500 روپو خرید کوتی او زه په 120 خرڅ کما زه خو واپس هم په 120 واپس هغه ځای کور کوم کنه جی دا کانسپټ چې کوم دی دا غلط دی جی او بل دا دی چې اوس هغه زمونږ چې کوم د کلو جو خلک دي هغه ټول ارتفیشل تلاړل خا خا هغه هغه شی ختم شو چې یاره دوه تولې یو تولې تا چې بس لک شانته هغه سفید پوش خلک چې کوم دي هغه یو تولې دوه تولې ته پاتې شو جی خا خلک اوس نکلی سره زر اخلي لګیا دي دا ټول انډیا نه روان دي جی نو دا تیار شټ مخلي هغه په 500 روپے دي جی خا لګ دار ته وای چې سخلک بداسې هم چې اغي په دې تیرو میشتو کې چې کله دا سختی راغه اغي ډیر زیات هغه باغی سره کوم موجود سره زرو هغه به اغي خرڅ کړی وي اکم خلک به اکم سیګمنت سي دي سوسايټي چې اغي د خپل سره زر خرڅي لګیا دي او خپل ژوندونه تیرولو لپاره سر جی اوس چې دا کم دانن سلورم او پینځم اورز د کنه جی او چې کم سره زر خرڅي کی هغه صرف او صرف هغه خلک خرڅي چا په چې ماشوم زوی شوی چې مال غډوالا مال غوا والا قربانه د پاره پس دې تاسو سمپاتې شوتي خجی خلک غریبانو سفید پوشه خلکو چې کاغذان سر لګ ډیر یې خمونو هغه هم اوس ختمي ګلګی دي زکه چې اکم جی جی سفید پوش طبقه جی موږ بچ کوم ورته درمیانه طبقه ویلې جی اچھا جی خجی خا تاسو ډیره مهرباني شیر فرزند سپ تاسو له غوند مونږ سره د مارکیټ حالات هم شریک تاسو ر بیا د خیر په دې معاملې باندې رابطه کو ګرانو کتون کو زمو خبر روانه ده وخت شوه د ورکوټ شل د مینه پس دګران کوتون کو پروگرام کې ځل بیا هر کله زمونږ د نن پروگرام موضوع زمونږ په ژوند کې صدا سيزونه چې د اغه د وجه ژوند مخ کې په ځای باندې پر روسته باندې روان دي او مونږه د خوشحالو په ځای باندې خپګانونو سر مخ کې ګلګي یو کور کې واده وی خادي وی خوشحالي وی خو خلک خپه وی دا ولی وی نو مونږ چې نن دا یو سماجی مسله ده په دې باندې خبرې وکړو زمو پروډوسر صاحب وی چې دی وخت کې ما سره په صوبای اسمبلی چې کومه ده خبر پښتونخوا په اغه کې د عوامي نشل پارټۍ چې کومه ام پی ای ده شګفته ملک صاحب اغه را سره ده تاسو ته جی په خپل پروګرام کې هرکلی ویم ډیره مننه جی ډیره مهرباني تاسو مونږ له وخت راکو مونږه ټولو سره خبرې وکي مختلفو جماعتونو خلکو سره زموږ خبرې روانې دي اپینین میکر سره خبرې روانې دي زموږ په دې ژوندونو کې سیزونه دي مسلسل لګیا دي اغه نه مشکلات جوړيږي او مونږه ګورو چې زموږ ځوانان چې کم دینو د اغه غریبانو خلکو تخصصا د اغه په کورونو کې نه د خوشاله سره بندوبست پاتې کیږي ځکه چې سر زروي اسمان تور رسید نو آیا دا شیزونه زموږ په ژوندونو کې ضروری دي او کده دې د بدلون دراوستو د پاره زموږ سیاسي
جماعتونو سره کردار ادا کول شي غو سره کردار وي دا چې ویجی چې تاسو واکې چې ډېر مهم ټاپک ته زمو په خیال دا سي ټاپک په کار دي چې په دې باندې پروګرامونه وشي او په خلکو کې اویرنس ډېر زیات ضروری دی تاسو خبره بالکل ټیک ده چې مونږه ځان ته خپل زموږ چې کم کلتور دی مونږ ځان ته خپل خپل کلتور او روایت او هغه دومره زیات ګران کړی دي چې دا دا خو نه په اسلام کې شته او نه خو زمو په خیال دا زموږ د کلتور هغه کېدی شو خو که تاسو وګورئ نو په نن سبا وخت کې تاسو د سونې خبرو که د هر څه تاسو وګورئ لکه د جهیز په نوم باندې په اسمبلو کې په دې بار بار خبره شوې ده خو دلته کې د دې شیزونو باندې د دې مخنیوي دپاره څه داسې کوټلي ګامونه نه پورته کېږي تاسو خبر وکړه چې د غریبو خلکو د غریبانانو خلکو خو یو خپل هغه دی د غریبو خلکو دپاره به تاسو کتلي چې په حکومتونو کې به خلک راغل نو هغې کې به د دې دپاره به خپل فنډونه و لږ و ډېر و د چا پسې کېده نه کېده خو بیا به هم چې داسې قسمه چېرته د جینکو ودونه راغه غریبانان به و هغوی به نه شو افورډ کولی نو څه دا څه به د حکومت د طرفه مرسته کېده اوس تقریبا د یو کال نه زه لګیم زمونږ چې کوم ډپارټمنټ دی د سوشل ویلفیر هغوی سره زه روزانه په بنیاد دا خبره کوم چې مونږ ته خلک راځي او داسې بې وسه خلک یي چې هغوی وایي چې مونږ بچو ته څه نشو کولی نو هغې دپاره به باقاعده پیسې د جهیز نوم دپاره ایښودل کېدي هغه ټول فنډونه چې کوم وو که د زکات وو که هغه د نورو ادارو وو د بیمارو یا د جهیز هغه وزیر اعلی صاحب ختم کړي دي اوس مونږ نه پوهېږو چې په دې ملک کې غریب ختم شوی دی چې د تیرو اوو کالونه دا شی دوی ختم کړی دی بل دلته کې د مډل کلاس هم که تاسو وګورئ زما په خیال د مډل کلاس هم ډېر زیات سفر کېږي چې د نن سبا په ژوند کې زما په خیال د مډل کلاس چې دی د هغې بنیادي ضرورتونه نه پوره کېږي تاسو د ګرانې ته وګورئ لکه د کور چې کوم د ضرورت د خوراک شیزونه دي هغه خلک نشي اغوستی نو په دې کې دا تاسو چې د سونې خبره وکړه چې دا سره چې دي دا د یو لاک نه سیوا ته ورسېده نو اوس خو دا د خلکو د وس نه بهر زما په خیال یو خبره وکړم زه یو خبره وکړم دا ځوانان په دې پاکستان کې 40% دي خو د سیاسي جماعتونو په دې ټول پروګرام کې مونږ له چرته داسې څیز نه ښکاري د هر جماعت خبره کوو یوازې د این پی خبره نه کوو چې هغه په دې مسلو باندې چرته خبره وکړي چې یاره دا کار لږ غوندې اسانول پکار دي دا ژوند لږ غوندې اسانول پکار دي سماجي مسلو باندې هم لږ رڼا اچول پکار دي داسې ولې وي زما په خیال چې په څومره هم سیاسي ګوندونه دي نو په تاسو که د عوامي نیشنل ګوند دا تحریک را شروع کړي د باچا خان د وخت نه نو همیشه مو خو د ساده ژوند خبره د ساده خوراک د ساده لباس د دا خو که چا زده کړي دي او د دې نه لږ ډېر چا څه په کومو کورونو کې دا عملي شوي دي نو هغه به د عوامي نیشنل ګوند یا د باچا خان د پیروکار داسې کورونه کې هغوی په کورونو کې به دا شی تا ته ښکاري ځکه چې مونږ ته خو د خپلو مشرانو نه باچا خان بابا چې دی همیشه دا خبرې کړې دي چې تاسو خپل ژوند اسان کې لکه په ژوند کې چې څومره تاسو ته اسانۍ راتلی شي نو هغه تاسو خپل ځان لپاره خپلو بچو لپاره هغه لارې وټاکي نو دا خو که تاسو وګورئ نو واحد یو این پی دی چې تاسو ته په دې کې دا شیخ کاری که تاسو د خوراک خبرو کې په هغې کې هم تاسو ته د باچا خان د هغه تحریک چې دی هغه تاسو روچت کې د هغې پیروکار به تاسو ته په هغه صورت کې ښکاري خو مسله دا ده چې دلته کې زمونږ خلک د دې شیزونو دپاره ستاسو خبره بالکل ټیک ده چې په حکومتونو کې په دې باندې پراپر هغه نه کېږي دا اوس تاسو وګورئ چې د دې دپاره څه پلیننګ نه کېږي قرارداد یې په اسمبلۍ کې بار بار ممبران پاسېده او یونینی مسلی قرارداد یې پاس شي خو مونږ بیا په دې نه پوهېږو چې دا عملي کېږي ولې نه که دا عملي کېدی او بل دا ده چې د لور خور چې کوم هغه دی رایټ دي په هغې مونږ هغه نه کوو چې ګینې دا د جهید حد پورې دی هغه چې څومره د چاوس کېږي په کار دي چې زیات نه زیات شي خو دا د سونې خبره چې تاسو زما په خیال وکړه نو اوس خو تاسو د مډل کلاس هغه نه که تپوس وکړئ نو د هغوی د وس نه بوتلي د غریب خلکو غریبانانو خو ما په خیال هغه آرټیفیشل چې دی نو هغه هم د هغوی د وس نه بهر ده شګفته ملک صاحب ډېره مهرباني چې تاسو وخت راکړو خپل د رایې اظهار مونږ سره وګمولنه صاحب دوی خو وایي چې د زمونږ چې بکمونو هغه ډېر زیات د سادګۍ ژوند تېر کړو ټولو خلکو له دغې پته د هغې به ساده خوراک کولو یو جوړه وه جامې وي بس هغې به اچولې خو دا شیزونه ګریجولي مسلسل په هغه خلکو کې هم را روان دي چې کوم پهله ساده وو اوس سادګي ختمېږي لګیا ده د دې سادګۍ او د نمود و نمایش دا زیاتوالی چې دی یو کس په سره به اچوي یا به ګرانې ګرانې جامې به اچوي مونږ د زه په خپله دا ماته چا مسیج راولېږلو
ودی یو نه وی جوړه د دوه دوه درې درې لکه روپوي کنه دا ودونه بسې کیږي مخکې بسې دا خلک هم د سپات کی غریبانن کنه گزارش دې دادې امل الانسان ما تمنا فلله الاخره والاولى یو ګوره قران وی الهاکم التکاثر حتى زرتم المقابر مونږ دې خپل ابسو تمناګانو یعنی پوره کیږي بنا لیکن پاغه تمناګانو کې مونږ د خپل سړی تو مسلمانی اخلاقیات سیرت دا ار سچ دې مونږ بیللی یعنی دین اسلام خود کردار نوم دی اوس ما رشتہ چې دن واغه ما د سرو سره او د جیدادونو سره او د جهه سره او تړله زنانا جنکې په کورونو کې زړې شوې کپلارم چې دې اومددي ذہنیت دی زکه دا اوسنۍ جنریشن یو واده چې کینو بیا درې ورته نه سپاتې شي زکه چې هغه کور چې کم وینم وي خرڅ کینو یو واده پیلو کینو نور ورته په مړه سه بیا خبره بل خلکو دا زیاتې کړې دي چې مطلب اوس خلکو پیمانه دا ګرځولې ده چې رشتہ باغه چاله ورکوم چې چاره پسې سلور جریبه پټیولې کلو یعنی الکتم سخت ده جنی تم سخت ده تاسو رجی خبره کو ګرانو کتون کو زمونږ د خبره روانه ده خو بیا وخت شوی دی ورکوټ شاندمې رزو د مینه پس جی ګرانو کتونکو پروګرام کې ځل بیا هر کله په جون کې راتلونکي سختۍ او د دې سختونو موږ څنګه بچ کېدې شو د جون څنګه اسانې دي شي په دې باندې موږ خبره کوونن لګیو او د دې سختو کې ټولګي غټه سختي هغه د کوم موږ په خپل ځان له داسې سيزونو په غاړه کې چولې چې غو زموږ د غاړې نه نوزي او مولانا طیب قریشی صاحب چې د مسجد محمد خان خطیب دی د مشهور جمعه د پیښور هغه ما سره په سټوډیو کې موجود دي او اوس زموږ د پروګرام اخرنی منمنه چې کوم نن د ټلیفون په لارې پروډوسر صاحب چې هغه مو سره موجوده عائشہ بانو صاحب ده عائشہ بانو صاحب د تریک انصاف ایم پی اے ده عائشہ بانو صاحب آپ کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہوئے میں ایک سوال کرنا چاہوں گا سب سے پہلے تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ تریک انصاف کی حکومت نے جو قانون 2014 میں پاس کیا تھا اس حوالے سے کہ کم سے کم خرچہ ہوگا شادی پہ اور جو بندے پیسے مانگیں گے یا کوئی جہیز مانگیں گے ان کو سزائیں ہوں گی اور یہ بہت اچھا قانون تھا قانون تو آپ لوگوں نے پاس کیا لیکن اس پر عمل درآمد کیوں نہیں ہو رہا سب سے بڑی وجہ جو 2018 میں یہ قانون سازی ہوئی تھی اس کی سب سے بڑی وجہ جو نان امپلیمنٹیشن کی ہے کہ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا میرے حساب سے سب سے پہلے یہ ہے کہ جنرل پبلک کی اویئرنیس کی ہے ہم لوگوں نے اگر آپ کو شاید یاد بھی ہوگا کہ پچھلے سال اس کے اوپر کافی ایک بڑی کیمپین چلی تھی جس میں ڈاوری کے خلاف کسے نو ٹو ڈاوری کے نام سے اس میں ہم لوگ ایم پی ایز بھی اس کیمپین میں شامل تھے اور ہم لوگوں نے بھی جنرل پبلک کے لیے میسیجز ریکارڈ کیے تھے اسی طرح کی کیمپینز اگر ریگولر بیسس پہ ہوتے رہی ہے تو میرے خیال سے ہماری عوام کو یہ جو لا ایگزسٹ کر رہا ہے اس کے بارے میں پتہ چلے گا دوسرا اگر امپلیمنٹیشن کی دوسری وجہ یہ ہے کہ کوئی اگر لا ایگزسٹ کرتا ہے لیکن اگر جنرل پبلک اس کا فائدہ نہیں اٹھانا چاہتی آپ اگر کسی جا کے پوچھیں کہ ابھی تک کتنے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں ڈاوری کے خلاف میرے خیال سے ہارڈلی شاید کہیں پہ کوئی رپورٹ آیا ہوگا تو جب تک کوئی رپورٹ ہی نہیں آ رہی تو اس کی امپلیمنٹیشن میں تو پھر حکومت کو آپ قصوروار نہیں ٹھہرا سکتے کیونکہ ایک کمپلینٹ آئے گی تو ظاہر اس کے خلاف ایکشن بھی لیا جائے گا تو سب سے پہلے میں کہوں گی کہ جس طرح کا آج آپ نے یہ ایک پروگرام رکھا ہوا ہے اس طرح کی سملر پروگرامز ریگولر بیسس پہ ہوتے رہیں اور جنرل پبلک کو پتہ لگے کہ ایسا لا ایگزسٹ کرتا ہے اور اس کا آپ اگر آپ سے کوئی کل جہیز مانگتا ہے تو آپ اس کے خلاف کاروائی بھی کر سکتے ہیں آپ اس کے خلاف رپورٹ بھی درج کرا سکتے ہیں عائشہ بانو صاحبہ بہت اچھی بات آپ نے کی کہ کوئی شکایت کرنے آئے گا تو حکومت اس پہ کارروائی کرے گی چلیں یہ مان لیا کہ ہم لوگوں نے بل نبا کر لیا ہے ان مشکل کاموں کے ساتھ اپنی زندگی خود مشکل بنا رہے ہیں لیکن اس وقت سونے کی قیمتیں بالکل بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں اتنی زیادہ بڑی تعداد ہے صوبائی اسمبلی میں خواتین کی بھی یہ خواتین اب کیا کر سکتی ہیں اس معاملے پہ دیکھیں سونے کی قیمت بڑھ گئی ہے لیکن جس طرح ویسٹ میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ اب اس طریقے سے گولڈ کا استعمال نہیں کرتے ہیں تو میرے خیال سے یہ سلولی اینڈ گریجولی یہ کلچر شاید یہاں پر پاکستان میں بھی ایک جسٹ اے میٹر آف ٹائم یہ ختم ہو جائے گا کہ جس طریقے سے لوگ تباہی کرتے ہیں اور شادیوں پہ کس قسم کا سونا بنایا جاتا ہے یا دیا جاتا ہے جہیز یا بھری کے حساب سے تو میرے خیال سے یہ کلچر شاید تھوڑا سا ریڈیوس ہو جائے گا اور اس کے بجائے لوگ ایجوکیشن لوگ تعلیم اور لوگ اس چیزوں پہ انویسٹ کریں گے جو کہ آپ کی
اولاد اور آپ کے بچوں کو بینیفٹ دے گا. یہ ایک اچھا میسج بھی ہے اور ایک مطلب ٹھیک ہے, مطلب کوئی چیز مہنگا ہونا اس کے کوئی فائدے تو نہیں ہو سکتے, لیکن یہ ہے کہ لوگوں کو اس بات کی ریئلائزیشن شاید ہو جائے گی کہ آپ کی ایکچوئل انویسٹمنٹ جو ہے وہ گولڈ نہیں ہوتی. آپ اپنی بچیوں کو پڑھائیں, آپ اپنے بچوں میں وہ جو ان کی تعلیم کے اوپر انویسٹ کریں گے وہ زیادہ انویسٹمنٹ اچھی ہے بجائے یہ کہ آپ گولڈ کے اوپر اور جیولری کے اوپر انویسٹ کریں. بہت ہی زبردست بات کی عائشہ بانو صاحبہ, آپ نے بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا تاسو ووری دی جی اگی وی چھ پرتلن تا چھ شیز گرانی گی ددی بہ فائدہ کی فائدہ ودا کی چھ ٹول خلق بہ پری گی دی او خلق بہ اصل خبر تراشی چھ جنیتا دا سیز ورکو او دا دومر گراند از مون دا وسن بار دی رزب سبق پ پیو دا سبق دا ٹول کی زیاد خصیز دی نو دا بدلن خو بہ خو بہ کنا. ډیر د احترام سره عائشہ بانو صاحبہ زموږ د پاره ډیر قابل احترام ده. خبر اجی دا ده چې د سونی ګرانوال دا صحیح جواب نه دی. سونا خو د زنانو د پاره زینت دی او دا نه ده چې د زنانو د پاره حرام ده. زنانو د پاره خود خوشاله یو سو اسباب دي کنه سي خدا مین دا ډومینیټډ معاشره ده زموږ دا چې دی ده د سړو دغه په کې زیات کردار دی. خو خبر دادا جی چې بیام د دې حوصله شکنی په کار دی دا جواب چې رسونه بګرانی کې نو خدای خلق به پری دی دا حل دی دی په کار خدا دا چې دا ټول شین زمونږ نو دا خبر هټی کې خو مو خو ارسه قانون جوړ کړی دی چې چا سره سوک زیاته کې سوک ته غواړي را دي شکایت کوي چې مونږ غسړې دا ډیر زیات دا غلط دا خلق ته په کار دی چې دومره قانون سازی شته خو یو د کنه جی ار سړی ته پته ده چې بس لاړم کنه بیا چې د دې کیس نه ځان خلاصوم کنه پټې به په شهر سوم او هغه رښتیا هم ختم شي چې تاسو ما دا خلکو صدا حقیقت دی دا موږ نشو اګنور کوله اخر نه پیغام خلکو له ټول پروګرام په کرکس کې بس پیغام باور کوي لنډ غوندي پیغام زګر ټیم زما خلکو ته درخواست دا دی چې د الله خاطر او کوي دین طرف ته راشي دا سیرت د رسول الله صلی الله علیه وسلم مطالعه کوي په الله می دې قسمی چې کم خلک د مذهب سره جوړاو خلک دي نو متزه په دې پر الله سي خدای شمه ډیر به تاسو پیژنې دنیا خلق دلته طبقات دي چې دا غوي ژوند ډو سخت نه دي چې تا ځان دی تمناګانو په سیده ځان ورواچول خو لاړې د ژوند نه بس بیا دغه او هغه وخت پورې به دا پلار غریب دارور ځان راکاږي راکاږي بس چې د زړه ټې کوشي ای به دبي معاف خدا حقیقت چې د زړه ټې کوشي نو د غریب ډ صبر سی او دې جوابي شي لاس اوچت کی چې بس اوس زه نور د دې کور د ساتلو نیم ولیم ځان ته ژوند دومره سخت کړی دی رښتې په خپلو کې کوي او بیا رسمونه او بیا رواجونه په نکریزو کې او د جینې کور والا بم بیا واده او برادرانو کې خو یره په پوزه مو غوسه شو یغی ته دومره غټه روټه کړو کوم غټونو کې دبس دا د ولیم سنت دی هغه نه دا ولیم مراده ده چې ته په ولیم باندې 2 کروڑ روپۍ ولګي یعنی دا د ظلم انتها ده چې کم سرمایه‌دار دی دتم دا درخواست دی چې ته د دې مال انویسټمنټ په ځای ستا په یو ولیم باندې په ایمان چې شل شل 50 خلک ته ودول شي چې دا کم غریب او عاجزان خلک دي. خدای دې حاجی علیم جان صاحب به خصه سره ډیره مهرباني ته زموږ پروګرام ته حاجی علیم جان صاحب یو مثال جوړ کړو په دې خبر کې ماته یاد دي ډیر مالدارو او هغه په جمعات کې د خپل زوی واده کړو هغه ولز صرف دې لپاره کوم چې خلک دې راشي په جمعاتونو کې د ودونو کې او الته خلکو له کجوري ورکي ولګ لګ سخواګي ول ورکي ول بزی بز دا واده او شو کنه نو دا ډېر لوی مثال زموږ لپاره ماشاالله دغه طریقه ده دا طریقه ډېر مهرباني بس ګرانو کتون کو بس دا زموږ یو کوشش چې موږ په دې سماجی مسله باندې لګ خبرو کو چې اخر دا ولې دومره ډېر زیاته مشکل کیږي لګیا دا سبب د خیره بیا تاسو سره خبرې کو پبلک کال ډې باندې برازو یا به کالز به یو بل سره خبرې کوو تر هغه وخته پر موټول خلک په دعا کې یا ساتي الله پامن.